افغان او امریکایي چارواکي وایي د پنځمې په مخام شاوخوا او بجې د بمونو مور په نوم تر ټولو قوي ترین بم د اچین ولسوالۍ د اسدخېلو په سیمه کې د داعش ځواکونو پر مرکز استعمال شوی. د اچین ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د دې بم د غورځولو اواز دومره زورور و چې ټوله ولسوالۍ ولرزوله. دا ډېر زورور او ډېر هیبتناک بم او دغه کورونه او دغه ځمکې ټولې ولچولې. دا برځای کې یو خمس و غټه خمس و دوی مرکزونه دي، پکې پاخه مرکزونه دي او بندیان هم دغه برې وطن له راولي او پکې دوی مرکزونه هم دي، وسلې هم دي او پکې پټېږي دوی. او بس دغه بم چې وچاودي موږ په خپله باندې یاریان شو دا څه شی وشو ډېر کوټ کې غټ بم و کنه. د جمعې په ورځ د غرمې وروسته د همدې بمبارۍ په تړاو د اچین ولسوالۍ قومي مشرانو او د ننګرهار ولایتي شورا یو شمېر غړو هم خبري ناسته درلوده. دوی په دې خبري ناسته کې په اچین ولسوالۍ کې د داعش پر ضد وروستي هوایي بریدونه وستایل او له مرکزي چارواکي وغوښتل چې خپلو بریدونو ته دوام ورکړي. اوس که زموږ کور ورانګي پروا نشته، که زموږ کلی ورانګي پروا نشته، خو موږ د خپلو کورو له بوزي په عزت کې په ابرو کې دا زموږ نظام دی، دا زموږ حکومت دی، دوی باندې موږ حق لرو. دغه سیمه چې بمبار کې شروع ده دې کې مطلق داعشو په دې ولې دا خلک سترګې پټوي، ولې زموږ په عزت کې ګوتې وي؟ دلته داعشو دغه کورونه زموږ یوارې سوي وران شوي ټول کندې کنډوالې دي، په هغې کې داعش اوسېده. یو کلی بل ته سوری کړی، بلې بل ته سوری کړی، ټول یې غار غار کړي وو او بیا چې کوم تر پاتې هغوی کې ګرد چاپېره بمونه خښ کړي. بلخوا د ننګرهار د ولایت وینا تاوله خو ګڼې وایي د پنځشنبې ورځې په مخام د دې قوي بم د استعمال په پایله کې درې سمتې ویجاړې شوې چې په خبره یې دوی ته د ورکړل شوو معلوماتو له مخې شاوخوا دوه اتیا تنه داعش وسلوال پکې وژل شوي دي. دې برید کې د داعش ډلې درې مهمې سمتې له منځه تللې دي. لومړني معلومات د تلفاتو په اړه زموږ دا ده چې په دې پېښه کې په یوه سمڅه کې دوه ویشت داعش وسلوال، په دویمه سمڅه کې د شپېتو په شاوخوا کې داعش وسلوال وژل شوي دي، او په درېیمه سمڅه کې لا هم زموږ پلټنې روانې تر څو روښانه شي چې څومره تلفات لرو. ولې تلفات ښایي تر دې هم ډېر زیات واوسېږي چون په پوره توګه موږ له ارقام نه دي راجمع کړي، دا به وروسته شریف کړو. د خبرو شو ریپورتونو له مخې په غیر اتمی بمونو کې دا تر ټولو قوي ترين او لومړنی بم دی چې د چین ولسوالۍ په سدخېلو سیمه کې د داعش په مرکزونو استعمال شو. د ولایتي ادارې د معلوماتو له مخې بهرنۍ ځواکونو دا بم د افغان چارواکو سره په همغږۍ استعمال کړی او هدف یې ورڅخه د داعش د لویو مرکزونو ویجاړول و.